زه خپل مرګ داوه په چا وکمه. هر یو گزار له ترګوزه کا راځي، په دغه تمه باندې ناست عجز چې به انصاف کله په ځمکه راځي. اجټانه پښتو کې بوته د بلا زوی یا دا لال چې مو می پدې کې وم خاورو پسې او ایرو کې ګوتې وخی نو رستا خو خاله کیسار نشو نو باران خو شرطه تل نه دی او په ځنګلونو کې پدان کلمې مو چوپ کوا کسپو نه خوړې انسان خو شرطه تل نه دی او افسوس دی چې سبا له بدبل خپو کې ټټیږي ورک تشې دې سر ته د شملې څه ضرورت او سحر چې په جرګه کې د غریب وخت نه سي ملک صاحب تهجد ته د شپې څه ضرورت ډېر ښه جی ډېر ښه ما د ورندار د بنګړو شور وجلی جیداد ورک شمه پیرور وجلی او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلی چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي د یو بل په ترقې خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي بسم الله الرحمن الرحیم دا د خکلی خوره دا خکلی غیر چا پیر چ ولاړ دی دا د دې سیمه یو شاعر تډر لیوالو او یو غوشو مونږ هغه شاعر سره د تشریف راوړو یو دوه جملې ضروری ګڼم چې د پروګرام په شروعاتو کې تاسو ته کینم چې کله هم دا یو څو شاعرانو یا د مرګرو خاغلو سټی کې زما تر وګښنو زه ځان ور رسوم حق خو روانې پدیم دی قدر منو چې دا شاعران په دې سیمه واحد د پښتو ژبې جنگ کوي دا پښتو چې څه ماته ګوډه شوا لیکلی سوک نشي کولی لوستلی سوک نشي کولی واحد یو شاعر پاتې شنغر ښکلی سیمه او بیا قدر منو شبقدر علاقه او شبقدر کې بیا ډېر ښکلی کلی او مشهور کلی کتو ځای زه تر مانا جی سے ماں سر ناستے او د سره نن غپ شپ لګوم او د کلی چې کم خاغلی مشران کشران دی غیته هم سلام علیکم تاسو هم ډیره مهرباني او ډیره شکریا چې تاسو مراله ازم په دغه کې شریک شوه قدر منو میاش تر وجه دا خبره بډیره کم کو او شیرونو بزیات او السلام علیکم وعلیکم السلام یوسف جان لالا تاسو د تاریخ رور تاسو چې څومره ټیم دی تاسو نړۍ مننه کو چرته چې ستاسو غونډې درانه خلک کینی هلته کې د شکریا د پاره الفاظ قات کیږي نن هم قات شوی دی چې ستاسو شکریا څنګه ادا کو چې په دې روژه کې په دغه کګو وګو لاړو په دغه خړو کوڅو کې رالی او زم په دغه خپل پروګرام کې د ځان سره مل مکلم نو ستاسو د عام ولس د ټیم یو نړۍ مننه الله ری ژوندې لره دا لال چې مو می په دې کې وم خاورو پسې او ایرو کې ګوتې وخی نو په دې ښکلي سیمه کې قدر منو کدا وکګې وګې لارې دی ډېر رستو پاتې علاقې نو پای کې ولال پروت دی ستا را تک خو پمون ستا پمون قلنګ او ځکه مونږ رالو دا راته وایي چې سرکاري نوکری او جی او الحمدلله سبق ته سونه ویلې لسم جمعات می پاس کړی بس او جی او بس شیر د کله نه وې شیر خو ډېر وړ کیو مجي خو پوی دا منه چې دا شیر وې موسم نه پوی کوم چې دا ما به دا شیر ویو کو بنوي او په پرمره کې چوم نه دردو شیر نو ملي کل او واہ وقت ما یو شعر لکھے چې لوگ مر کر خدا سے ملتے ہیں اب مجھے موت کی تمنا ہے تقریباً چې 2003 یا 2002 نه پښتو ژبه کې شعر لیکو تر دې وخت لګیا یو خپل کوشش کو زمونږ د کتوزو نه بلکې د ټولې دعاوې یو استاد سحر کتوزه صاحب هغوی یو کتاب لیکلی پوهنه سوچ چې سی سی ایگزام ورکوي که نه په پښتو کې د هغه کتاب به ګوري هلته سرکاري سکول استاد دی خو نور ډېر صلاحیتونه هغه ته الله پاک بخلی دي ډېر ملنګ سړی دی بیا هغه سره زما ملاقات بی وکړه هغه زما په سکول کې استاد هغه په سکول کې زما دا خبره هم هغه ته اندازه کېده هم به ورته زه شعر نه لیکم
بیا چې وې سره کیناسو بیا چې ته پروګرام لاله بهر نو خلکو په دونه غن تعداد کې داد را کې بیا به ما شعر لیکل ته زلو شنو سحر کته دې به ما د بی استاد دې تاسو اټریک کی ځان سره دې لکه متاثر کای یار زما خپل کې ټول سوچ په معاشره باندې په معاشره کې چې سکیږي تاسو به یا وردلې یا و بره نو دې په معاشره کې کم زیاتی کې د پښتون سره اقدار پارٹی وی قدار علاقی وی خوش پختونی نو دسا چې کم زیاتی کی کا کدما خوري کدما روري به زما زیات تر لیکل پاغه باندې وی پاغه ستا قلم را پار زما قلم پاغه د سی چا خټ کیږي قدر منو دا شیرونه د عجز بای نورو منګ سره اوسه گارڈن سٹی جی ٹی روڈ پی خبر ایئر یونیورسٹی ازا خیل ڈرائیو پورٹ سرا نزدې د خیبر پختونخوا حکومت نا منظور شوه نوی دوار ټول سہولتونه په یو ځای جماعت سکول هسپتال کمیونټی سنټر پلے ایریا فیملی پارک جدید سیکورټی سسټم د معلوماتو لپاره رابطه وکړئ کنیکٹ مارکیټینګ پرائیویټ لمیټډ موبایل نمبر 0334886603 د خپل کو شروعات صرف دا 1500 روپو نو یوسف جان لاله سو شیرونی چې خپل مې نه کړې نو ارمان خو چرته تلې نه دی خپل مې نه کړې کګټ او نشوه تاوان خو چرته تلې نه دی اوخ کې مې ډنډې په لیمو کې نو رستا خو خاله کیسار نشو نو باران خو چرته تلې نه دی او په ځنګلونو کې په ځان کلمې مې چوپ کوا کسبو نه خوړې انسان خو چرته تلې نه دی په ځنګلونو کې په ځان کلمې مشوب کوا کسبو نه خوړې انسان خو چرته تلې نه دی او که په پیسو یې مړې ونه به غم مکوا بریتو له تو ورکا پیزوان خو چرته تلې نه دی که په پیسو یې مړې ونه به غم مکوا بریتو له تو ورکا پیزوان خو چرته تلې نه دی او که په ټول کلی کې دی وس پچا و نه رسینو د دې اجي سړی ګریوان خو چرته تلې نه دی ډیر مننه لري الکا دادول ورکه ها ډیر ښه حال وای ډیر دادا پیزوان خبره چې دوه کړندار غ سوره خبره دا سوره ته ما اشاره ده جی ډیر ښه ما یو نظم هم دی ان شاء الله به تاسو وره که خیر بس زم چې بریک ملګا ورازه په ها د اختر حواله سره هوایي د حواله سره یو نظم دی د اختر شپه نظم دی لاله د اختر شپه د اخیری روزه ما هم لانو پکټ کې ناس ته ما خپه غونته هم ځان راته داسې ښکارې د ملګرو لکه چې ورک د قابلې نه یم د خپل کور خلک راته هم حیرانو په دې سوچونو کې ډوب شوی وم چې ناګهانه لس کلن بچې مې په منډه منډه زما خواله راغې ما ته یوې بابا خبر یې کنه ما ته ملګرو یو خبره وکړه ما ته یې وویل چې سبا اختر دی یو ویل مال پلار جامع اغستې بل ویل مال پلار سپلای اغستې ما ته یوې تاله ایسا اغستې بابا زه هم نوې جامع خوښوم بابا زه هم نوې پیزار خوښوم ولې مونږ حق د سیالۍ نه لرو سو ما ورته وې زما نیازبینه بچې تاله به هم نوې جامع اخلم تاله به هم نوې سپلای اخلم چې زما خبره واورېده نو زما د غېږې نه یې منډه کړلې په منډه منډه د کوسې طرف ته خپلو ملګرو ته یې چغې کړلې ما له به هم بابا جامع اخلي دې له کوسې ته رسېدلې نه وو زموږ د کلي په یو غټ جومات کې اعلان شروع شو چې سبا اختر دی دې اعلان د ختمېدلو سره د هر طرف نه هوایي ډزې شوې دغه ډزو سره سم ملګرو زما تر غوږه یو آواز راغی بابا رامنډه کچا وویشتمه ما خپې بلخپې کوسې ته منډه کړلې چې مې د کور دروازې خلاصې کړلې ما خپل بچي په وینو سور ولیده بلها عالم مې تر کوسې راغلې د چا د لاسه چې په غم اخته وم خو هغه خلکو راله ډاډ راکوه ما خپل شهید بچي سینې ته جوخ کړ د کلي خلکو ته مې سوال وکړ زما د کور ډیوه مو ووژله د بل چا کور کې تیاره جوړه نه شي د بل چمن ګلونه مړاوې نه شي د دې خبرې نه ګوریز په کار دی او له هوایي ډزو پرهیز په کار دی هره لحظه مې په غوغا تېره کړه د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه د اختر شپه مې په ژړا تېره کړه ډېر ښه جی ډېر ښه
ډیر ښه یار ډیر ښه او داسې ښکلی ټکی او رسا غزار کوي او زما چې پښتانه ستاسو د پښتو دا کتاب ضرور والی او لږ دی ولولي د دوه کالم شعر نه لیکم نه دي چې الهامي سیزنی یا پکې د چا کاسینی نو هغه ګډې وډې مې زړه ته نه کیږي نو دا هغه شعر لیکم چې هغه د حقیقت سره څه ناسه واسطه وي نور هم درسورو د قبر په حاضا د دې ډیوې څه ضرورت و د قبر په حاضا د دې ډیوې څه ضرورت و لندو ته په دیوال د آینې څه ضرورت و افسوس دی چې سبا له به د ګل خپو کې چټیږي ورکتی شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و او سحر چې په جرګه کې د غریب وښو ته ناست یې ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و ډېر ښه جي ډېر ښه یو ځل بیا جي یو ځل بیا سحر چې په جرګه کې د غریب وښو ته ناست یې ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و د خپلې بې وسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وستا بچي ته د بستې څه ضرورت و د خپلې بې وسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه خانجي وستا بچي ته د بستې څه ضرورت و دا چا چې قتل کړی دی همدله سزا ورکې ملک صاحب نو په دې کې د سورۍ څه ضرورت و دا چا چې قتل کړی دی همدله سزا ورکې ملک صاحب نو په دې کې د سورۍ څه ضرورت و دیدن خو دې پرېږده چې غږ دې هم چرته رانغې اشنا د دومره ډېرې فاصلې څه ضرورت و هلکه وته ډېر ښه دم د معاشرې بس وې چې نیوکې او پیغوري د پسې به لکه د ګولۍ در پسې وي صاحبه اوله به دې پرېږدي چېړه دې غار غار کی او دلته چې ښکلی شعر راشي نو د کلي خلکو ته وی لاسونه ورته وپړخوې هاي هاي لږ شانتې ستاسو د ښکلي د ښکلا به هم راښکاره شو لږ به پکې تکل وکړو لږ به پکې مزل وکړو خوښ هم ده جی افتخار صاحب اجازت دی راځئ جی A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Dr. Iramzeb Dental and Skin Care Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth. Hydrafacial, hair and face PRP, whitening injections. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج رابطہ نمبر 0333338037 یوسف جان لالا وی ما دا ورندار د بنگلو شور وجلې پرې پټو روان یو زګه شعر را یاد چې ما دا ورندار د بنگلو شور وجلې جیداد ورک شمه پرور وجلې ما دا ورندار د بنگلو شور وجلې جیداد ورک شمه پرور وجلې او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپه کور مې په خور وجلې ها قدرمون غاڼه ترانیز دی شو او دا باقفات اوس په دې باندې ورو او تاسو ته بهکاري د کلي ښکلا دا نظارې ښه چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي د یو بل په طرقې خفګان دا بیماري زما په قام کې ګرځي د یو بل په طرقې خفګان دا بیماري زما په قام کې ګرځي مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي مونږ پښتانه د داسې لمونځه مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي عجز سحر چېرته جومات کې ګورې په ټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي دا ټکې د کوم ځای نه راپیدا کې رالږه استاد الله پاک ورکړه زما پکې هېڅ کمال نشته زما نه خو ساده خبرې هم غلطېږي تاسو سره ما خبرې وکړې ما نه ګډې وډې کېږي داسې زه هم چې زه په یو خاص هنر یو یو ټکی راغونډی او داسې یو په ښکلي انداز کې نه نو دې لپاره ته څه سټډي کوې څه کتاب ګورې نه شاعران اورې نه نه شاعران داسې چې محله راشي نو سوشل میډیا دور دی چې ته فیسبوک کې ویډیو محله راشي اورم د بلها شاعرانو شاعري مې راته یاده ده زیات تر ملګري مال راځي د مدرسو نه راځي مفتیان وي عالمان وي نو هغوی ته بیا څه وایي
هغه ته هم دا شیونه ویم زه مطلب د معاشره کې اسی کوم داسې مې نات حمدونه لیکلې دی هغه وایم خو لکه داسې زه داسې نه کوم چې دا صرف د یوسف جان لاته مې بول چانه پټوم هر چاته زوم دا شیونه ویم رحمان استا په دې شعر او شاعری کې لبان او زلفان او دغه سیزونه نشته ته چې پکم سیس غزار کې هغه تمام ډیر پامي مطلب د معاشره دا نه همواري دا تکلیف دا درد پښتنو سره تړلې ګردابونه ازمیختونه ستامم په دغه نظر بلکل زما دغه زول بوته مې نظر خو زم چې دا محفوظ شي زه یوسف جان له کله چې هلکه دا نلکه بند کړه بمبه وته مونږ او د دې نه کم یو ساس کی دي الله غواړي زه په دې خپه کېږم چې دا ولې ځای کې نو تاسو سوچو کې چې انسان په مینه بده سونه خپه کېږم چې بیا دا نو سوو په ځان مې شک د مؤمن ذکر راځي مال د جنگ د نو مکره راځي په ځان مې شک د مؤمن ذکر راځي مال د جنگ د نو مکره راځي د خور په لو دې در نور وانخلي بچي ته د لټوپه کرا راځي د خور په لو دې در نور وانخلي بچي ته د لټوپه کرا راځي د ما په قبر به واخه ولاړ وي دل د چا مون تر ټک راځي د خپل مرګ داوه پچا حکم هر یو گزار لتر بوزا کرا راځي د خپل مرګ داوه پچا حکم هر یو گزار لتر بوزا کرا راځي په دغه تم باندې ناس ته عجز چې به انصاف کله پزما کرا راځي اجټانه پختو کې بوته د بلا زوی یا ریډیو کې ممدا کول پټي ممدا کول چې مې خپل چینل له امور استا سه ګورم تاسو چینل پي کې ممدا غسي زراټینګ کړي را روان لسته کاله پس په د پختو د سینمګړي نیمه خوا بي دیو پکې نیم انګلیش وای نیم پختو او دا به بیا یو داسي جبې چې ګوګل لور کې ګوګل بم داخلو روان نشي چې دې له ترجمه د کمې راوړم نو دې پښتو له بیا په پښتو کې بل ترجمه د کمی پیدا کوي نو د دې لپاره یو خلې ماز د شاعرانو کولو کړي په دغه شکل چې د خلې خلې شیرونه دا لیکي د کتاب په شکل راځي او مو تاسو ته یې دی لکه مخکې مزل کو چې نور نه پنا شو خو خره دا ټیک دی خو دا هو نظم لاله چې د چې زلمه و ما او ما به مزدوري کوله دغه وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سیکل باندې سکریمان خرڅول چې به له چا د دیواله سوري ته ودرېدم نو ما به خلکو ته شعرونه د صابر صاحب ویل په دغه وجه به د ما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به راله چې راوړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خودداري د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په اجره باندې ورننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدم یو درون سړي د برنډې نه دا آواز راک راځه زلمیه کټ ټکې نه لږه سا سمه کړه چې کټ کې کېناستم او سا مې لږه سمه کړه نو دغه زلمی چې د اجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې ووې لاړ شو دله د روټۍ څه بندوبست وکړه هغه روټۍ راوړ او په کټ کې راسره کېناسته هغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټۍ نه راحته لکه چې چېرته زما د وړې خور وي په لاسونو پخه د یوې پیغلې جینۍ ویر پکې ښکاره ځلېده ځکه له پاسه پې لامده لامده باڼه پراته وو دا به اور نه وه دا د چا په اسویلو پخه وه زه حیران کړم او ما ترې نه تپوس وکړه ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي هغه وینا زموږ په کور کې ورندار دادمه په سره ګرمۍ کې چې په اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي او بیا چې جمی شي یخني راشي او پوما راشي بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کېږي هغه به هم زما د دغې ورندار په لاس وي وجود مې وبوګنېده بیا مې ترې تپوس وکړه د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وې دا مې موږ رور له پسوره کې کړې وجود مې وبوګنېده بیا مې ترې تپوس وکړه د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وې دا مې موږ رور له پسوره کې کړې د دې جینۍ رور د ما رور سره پسپو وران شو زما په رور یې د چاکوانو ګوزارونه وکړل زما رور مړ شو فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو یا به راله خور راکوي هغه پښتون و پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه ما ته سمه وایه خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یم ما به ترې دوه نوړی یا درې نوړی خوړلې وې چې ګوتې مې پاکې کړې او خپې مې کټ نه کوزې کړلې د دغه هر څه نه زما د ویښ ضمیر غوږو ته یو جوړونې شانواز راته او دا یې ویل خان او ملا له زیرې ورکې څوک مې بابا له زیرې ورکې د جنګ بلا له زیرې ورکې او زما لالا له زیرې ورکې
پس پو مائی نظر خوری ریکڑا ما دے رہا مگا ہاتھ دکھڑے دے یارا نو پخو دے نور سو شنو لالا چھے ماران دزل پوری صدا سے پر اخسارو دوی لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کارو دی ماران د ذل پوری صدا سے پر اخسارو دی لکه پالنګ چې څوک ستړي مزدور کارو دی ترقی ګرانه د کده غسی واګدارو دی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دی ترقی ګرانه د کده غسی واګدارو دی هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدارو دی چې پیسې نه وي او پغې کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې پلارو دی دا لک به وای سه ولک دې په خراب کړو چې پیسې نه وي او په غي کې دکان ته بوزم بچی ته داسې قصې وکم چې په لارو دی تمام شپه وي خو د خار خلک خوونه نه کړي خو چې پښتون سو قتلوي نو تمام خارو دی تمام شپه وي خو د خار خلک خوونه نه کړي خو چې پښتون سو قتلوي نو تمام خارو دی ته چې ناروغ شنه سومره صحافیان را درومي زه چې لړکیږم صحافي د هر اخبارو دی ته چې ناروغه شي نو څومره صحافیان را درومي زه چې لوټکیږم صحافي د هر اخبارو دوي اجي سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم لما بچی د مور په غېږه کې بیمارو دوي مننه ډېر خو قدر مونو دا خو د شب قدر کتو ځای سره تعلق لرونکي او ډېر خوږ ژبې او تخلص کې خودی عجز لیکي خو په دې خپل جوسه کې او په دې خپل گفتار او په دې خپل کړو وړو کې دا اجزه یو پیک کر دے ډیر مهرباني زه تر مانه الله خوشاله کا دل تک دوی سم مرګ راغلی دا مہرنا زه دا غي هم شکریا ادا کوم او زه تر من پکې خبر ادا کو چې را دا ټول ساسو د کلی خلک دی کنه دا یو ځای ورزی یا دې کې ډیر د بل دی زموږ کلی محلي پکې هم زموږ ملګریم پکې دي دکانداران دي دکانونه بند کړی را اعلان کړو کې څنګه چلو ما نه دی ویلې چاته هم نه دی ویلې او لکه خاص خاص ملګری ته مې ویلې دي خو لکه دا سومره چې راغلی دومره وینا ما چاته نه دا کړ ډیر ډیر مهرباني بیا دا افتخار فخر صاحب هم ډیر شکریا ادا کوم په دې مجلس کې هم موجود دي ای هم ډیر شکریا ادا کوم او تاسو هم شکریا ادا کوم دا پښتو د تل ژوندې وی چې دا صرف جب نه دا دا تمدن دی تهذیب دی زمون کړه وړ دی زمون سوچ دی زمون فکر دی زمون عقیده دا هر څه هر څه دی صاحب چې جب دې خپل نه کړه نو ته هم لاړې لهو شوې دا جب صرف ویل نه دی دا پټول دنیا کې پټول نړۍ کې دا واحد دا یو وجبه ده چې ولکه خلک وی کنه چې پښتو کول دي صاحب دا جبه نه ده دا ننګ دی غیرت دی پښتو جبه وایه پښتو جبه لیکه ځکه کچر دا مخبل نه کړه او دا دنه لاړه نو غړې چې پرانوان وخت کې بتاس هم پجایبګر کې پراته او خلک به پټی کټ یا دا پښتانه ګوري یا دې سره تړلې تهذیب او تمدن الله دا سی وخت نه راولي ستاسو یو جهان مننه جی ستاسو مننه لالا او تاسو خبر یو کړو اندیش بابا وی چې په صد مروره چرته تلی د پښتو دا ولې په خار کې داسې غلې د پښتو خم اورو خم یې وایو نه یې لولو نه یې لیکو موږ څه په ناشنا ډول منلې د پښتو نه نور مزه نور نه غاری د آزادې زم اچ پکې بند په بند تړلې د پښتو